هغه د یو صحیح میکانیزم د لارې توضیح کړي. مشکلات خو په اوله کې مو تشویح شو خلکو سره، اعتراضونه مو وویل خلکو سره، ځکه چې دا فرهنګ داسې شوی چې وکیل ګزار او ملک خو دا ټول یو برنامې دی. ولا په سم کار م کړی، هغه تبلیغ داسې دی چې ته کوم د سوال باندې راوړي، همدا چې داسې نه ده. نر ټول وکیلان خراب دي، نر ټول ملکان خراب دي، نر ټول وکیل ګزار خراب دي، نر ټول علما خراب دي، نر ټول ځوانان خراب دي. په هر ځای کې یو منفي یو قسم دی، خو هغه د ټول ګروپ حیثیت د خپل لاندې کړي سره نو په دې لحاظ باندې د دې ځوانانو ډېر زحمت ایسته او خوشحاله ده. یعنې ته تقریبا لس پنځلس زره کورنۍ ته یوازې د کورنافان د لارې به حکومت کم داسې ډولونه کړه چې افلاطي کوي. یعنې موږ توضیح کړو دا بې له دې چې ته وکړي همدې کورنافان خلک تشویق کړل تقریبا د یو لکو کورنیو سره مو په نګران په ولسوالیو کې او په ښار کې چې همون حساب کړي د خلکو کومه کړی دا چې انفرادي چا کومه کړې چا سره هغه ډېر اقدام سبب دی. نو د دغه د ډوډۍ توپیش کې د دې ځوانانو دا کار کار کړی دی. هغه د کورونا فن هغه منیجمنت دی او ورهې کلاس چې ورته وایي صفر دی. یو کرایه خپله ورکړې ده، هغه غریب ته خپلې پیسې ورکړې دي، یوه روپۍ مو د منیجمنت مصرف نه لري او ټول انصاف آنلاین دی، هر سړی کتلی شي او دا معلوم هر سړی کولی شي شکایت کړي او دوی پورې ورسره خبرې کوي. نو په دې کې دا بحث مې لکه ځکه وکړ چې د دې شاروالي او ګزار ځوانان ټول کوم وخت کم دی، یو تصویر مې تاسې ته درکوو ځکه چې تاسې مستقیما د دې پروسې نظارت کوئ، د دې پروسې حمایت کوئ او ستاسې د رهبرۍ لاندې دا په ټول افغانستان کې کوم وخت رانیسي. هغه تشویش چې په اول هفته کې په دویمه کې دویمه نه اوس حالت لري مخ په خدمت دی او دا معدم د والنټرزم یا د رضاکار دا باید موږ تشویق ټوله ورځ د ان جي او او ټوله ورځ د خارجیانو او د بل چا په امید باندې سړی کېنه دي د خپل همت د خپلې منابع د خپلې امکاناتو نه چې څه لرو دې نه باید مؤثره استفاده وکړو. که هغه زموږ اقتصادي قوت دی، که هغه زموږ بشري سرمایه ده، که هغه زموږ نظامي قوت دی، دې ټول نه کار وکړو. زه نګران ته چې راغلم په هغه ورځ ما یو مثلث راکړ چې زه د پاچاخان مخبرې ته د امان الله خان او د نجیب الدین اخندزاده صاحب مخبرې ته لاړو. ما ویل چې دا مثلث د افغانستان دی، علما او روحانیون، ولس او حکومت. کله چې د دوی ترمنځ تعادل او توازن رامنځته کېږي په افغانستان کې ثبات وي. که تاسو د ظاهرشاه څلوېښت کلن دورې ته نظر واچوئ ثبات همدا علت وي چې د دې ولس او د علما او روحانیون او د حکومت ترمنځ یو تعادل موجود و. د نفي سیاست نه و، د همکارۍ سیاست و، ثبات هم و. هغه توازن اوس په نګران کې را منصرف شوی دی، علما شته دی، زموږ تر شا ولاړ دی، ځوانان شته دی، ولس شته دی او د خپلې ادارې حمایت کوي. سب دا مې یو هغه عمومي تصویر تاسې ته درکړی. نو زه بیا هم تاسې نه مننه کوم. څه کولی شو چې موږ او تاسې مشکلاتونه خپل کم کړو؟ تاول مرستیالې دی، رئیس جمهور یو بل ومنو، یو بل ته احترام قایل شو تر هغې پورې چې دې غمي ځینې موږ او تاسې وځو. دغه مشکلاتونه هر کور کې غم دی، هر کور کی مصیبت دے، ہر کور کی تکلیف دے، ہر کور کی پریشانی دے، ہر ہر یا اور سڑے پریشان اور مستر دے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں دلتا ہوں رسول پیغمبر علیہ السلام فرمائی یا باغی الخیر اقبل اے دی خیر در رب کا والی سے بکورا دیر دی خیر سڑے دے دیر دی خیر سڑے بارے کر یا باغی الخیر اقبل اے دی خیر در رب کا اے دی امن در رب کا اے دی صلح طرف گارا اے اصلی افغانا مخامک شا سوری سرکو پا حکومت ام غب کو بجانب مقابل پا ٹھولو بانی غب کو مکر یا باقی الخیر اقبی انس بی وزر دے بیچارہ دے در بدری دا تبایی دنی وطن کی ار طرف تا شڑا دا ار طرف تا فریاد دے ار طرف تا غم دے ار طرف تا مصیبت دے یا باقی الخیر اقبی و یا باقی الشر اقصر پریده دی افغان مینه توی دل پریده نو پریده دی افغان مینه توی دل پریده پریده زمین رو بنا پریده رازی چه اوپن سر اومنو اول تقاضا می داده دی افغانستان اسلامی جمهوریت مامین اول سه دا پیغام زما رئیس جمهور تا برسا دا پیغام زما دی کابینه طول وزیران تا برسا چه دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث ما اولوسته
چه یا باقی شب عقصه نم جنازه محفوظ ده نم سرک محفوظ ده نم اداغ بی وزن ماشوم چه نوه دی مور ده پیدا کیه آدی دنیا درازی ده حیه الاسلاح حیه الانقلاب زیبانه آم ماشوم بگولی بانی لگی یا باقی ماشوم نوینی روانی نم اقا ماشوم محفوظ ده نستاسی لوی کردار بدای لوی کرنه بمدای چه سولی اونه پارس شده من نو تاسو ټول سره متحد شو او د سولې لپاره کار وکړو د ننګرهار د علماو اواز دایمه خبره دا ده چې ننګرهار او د مشرقي ولسونو تاسو ټیم سره لوی غیرت کړی او په سختو شرایطو کې ډېرې قربانۍ زموږ ځوانانو ورکړي ډېرې قربانۍ زموږ سپین ږیرو مشرانو قومي مشرانو ورکړي باید د ننګرهار ستونزو او مشکلاتونو ته جدي پاملرنه او توجه وکړئ ډېر ځوانان زموږ دلته بېروزګار ډېر علما کرام زرهار علما کرام زموږ موږ چې کله حج اوقاف ریاست کې دوه یا درې یا څلور بسته ورکوو د امامانو نو ګورو مراجعین علما هغه علما دا د علم او دا د فرهنګ او دا د قرآن او د حدیثو صحیح ټاټوبی د ننګرهار او مشرقي کوه زر کسه یو نیم زر کسه علما زموږ دلته مراجعه کوي څلورو پنځو بسونو ته صحیح باندې چې دا بد موږ د هر چا تېر کړی دی په دې هغه باندې معمولي شمال یې کمې شمال کې بیا بس دی سوزان د ګرمي سوزان دا لیږي په سیاست بسیار مشکلات ده د دې ګرمي سوزان ټولو سیروس بس بس ته میباشه د فلاکا از دسې ګرمي د ګرمي ژمې شه هر روز هغه یک ټولو سیروس بس کوي هغې منطقه تو طوفان خطرناک داره بسیار علی کار کسی آل کسی که گرده کار ناقص شده کار صحیح نشده این بسیار کار مشکل است دیگه دیگه هم بسیار جدید توجه تانه میخواید دیگه خداوند هر قدم تانه ده حسنات حساب کنه خداوند دیگه وطن صلح و امنیت رو بیاره ده مهم سری جنازه و ده مهم سری جنازه و ده ده پختون من ده چانه چنان به مالوی سید کا پتر سی چوکی بانی کار کرے دے چی دا افغانستان تو رشتہ رشتہ کی نوتے او بڑی رمو کی وچو پہی کار کرے چاہم دے تینے گیلی تو شنوار میں راو چا تر دے پوری من کو دے پوری نشونی چی دا چا امڑو کڑا چنگ امڑو شنو چنگ چل لے والا کدا قوم دے دے پختانا کولے چی چی دا دا ولی دا کارو جنان به مالوی سید پدی بارا کی پتا سی دخل مسلک پیسا بانی او چل پکی ہوا چی پدی کی چکی او جد دید نه دا خبره غواړو مونږ د دې مسالې دا اوس مونږ پسې ګڼو چې دا کرنۍ مسله ده چې تا تېرې چې دې کې ته څېړنه وکړي جدي څېړنه غواړو دا د ننګرهار د خلکو حق دی او دا زموږ د کونډو د یتیمانو د شهیدانو هیلې مونږ پسې نه پرېږدو زموږ د تانه تقاضا ده د یو ځوان معلوم په صفت باندې او هغه مفکوره چې ته لرې هغه برنامه چې ته لرې او هغه پرېکړې چې ته کې په ډېرو لنډو خبرو کې لوی خبرې دي په ډېرو لنډو خبرو کې ډېر لوی مقصدونه دا سره او ډېر زر یو سړی هم خبره باندې پوه کولی شي ستا دا مرکې چې ځاو نو تا تاسو زموږ دا دی چې رئیس جمهور جناب ډاکټر صاحب اشرف غني په دې خبرو محمد غني نور په ننګرهار باندې فکر وکړه نور په ولسونو باندې باید فکر وشي نور په علماو باندې فکر وشي نه موږ سپین ږیري نور وجلی شو نه موږ علما ته موږ دغه کولی شو چې علما زموږ ډېر ځای وي نه موږ ځوان وجلی شو نه موږ پیدا نه موږ د ننګرهار د تجارانو نه د ننګرهار د دې مدني ټولنو نه د ننګرهار د پاور سرکټ والي صاحب نړۍ نه مننه کوم چې دا د کورونا په حساب یې واقعي چې پروګرام وچلو او زموږ د ټولو سوداګرو نه باید یو کلی مننه وشي چې دوی دې زیات کومکونه وکړه خدای دې خوشحاله او روغ لري یو سړک یې د خوګیانو ډېر مصارف کې شوي دي او هغه ته چې استملاک شوي ځمکې دي اخر ډېر غریب دي هغه هغه استملاک پیسې څوک نه ورکوي ځي راځي په کابل ته اونې ورکوي هغه سړک بند پاتې دی جناب امام صاحب دې باره کې موږ تر دې یو تر څو میدان زموږ میدانونه اورو خبرې اورو دومره پنځونه کاغذونه چې رئیس جمهور راشي ځان سره ویسي خو بېرته په خبره باندې کوي نه دا میدان وایي د جلالآباد یعنی دا ډېر زیات مهم دغه دی که په دې باندې تاسو یو فکر وکړئ یو کار وکړئ دا ډېره مهمه خبره ده یعنی دا تاسو موږ هغه مشکلات وویل چې د ننګرهار مشکلات خو ډېر زیات دي ولیکن زړه دا غوښتل چې موږ دا مشکلات کتل یو ځکه موږ په سرو هیلو کې ناست دي موږ په غمونو کې ناست دي موږ په جنجالونو او مصیبتونو کې ناست دي وایږي چې سبا را به څومره وړو وایږي چې بل ورځ به څومره وړو او څه به کېږي یو تاسو تاسو په سیاسي معامله سره ولس مملت ته دا خبرې غواړم چې وښایم
وزیر بیا د یو ټیم نه موږ بیا د بل ټیم نه دا دنه معنا او معنا دا څنګه کار بیا دا رقم 3 دی په سوالي په باور سره موږ هغه ځوانان چې د طبيعه د کفانچو سره ډیر اختیار ور سي د نظام په تور او پریتور او په انتخابات کې باور نه راځي د انتخابات شو نه کړو دا د نظام د ملي امنیت لخوا نه کې ضرورت لري چې دغه سټیج نه اعلان کړم ماته د بېغه کې تفانچې د ویشتلو خبر شوی چې موږ دي زه به رسنۍ ته تلم موږ په ولسواکۍ او په انتخاباتو لپاره ذهنیت سازي کړی دویم که ډېر راته وي جامعیان لري په دفترونو کې د سراکېر او لدي په افسر وچي کړو چې دوی به لاره سرایانو ساتي دا به هومره ما معنه وسوئ که معامله کوئ چې په ننګرهار ونه دا روان څه یو غلط سره دی چې چا سایه اوس په ټولو ضرورت نه لرو په بل ځای لازم کې وړو اوسره پوښتنه مله دې نه مو نه مو خبر نه زیات څه کوي ورته ته نو ټلیفون راکړه ورته راځي چې ورته راشه په نړۍ باندې عام سره کیږي نړۍ وانه چې بارات مطالعه لري د ایم آی او د ای ایس ای د بګلیرانو په حق نه بشپړ معلومات لري او نګرام چې یو کال یې یو کاروان د دلته د مشورت مرکز وو دنده هیڅ چاونه نه زیاده دویش نه دی ولا دویش نه رونه تصور چې پام ما ته په تنور دین نه نه انسانان او په کتر دی په بمول کې نه وروای مزور دا غي کوم نه چیرته نه نه لا هم هر څه جوړ دي نګرا د بیا را ته څه څو راول لګي چې دریو غاجو ته د سیمه ایز اورګانو د خپلوا کې ادارې رئیس چې دا امر ده په نه من خانه کې پروت یو هغه ورته د ملاقات وخت نه سیاخ استه دا تامن یا سید د سیمه ایز حکومتولي عملیات د زوان په خپل ځای کې ناسو پر کاروبار کولو ته لیکو دا هم ماته د حکومتولي ټول اخطار راځي دا په دې ډول چې بیا د ماندو اخطار شو بلاګا نه ویلې غوډې نه چې تر شاري دا دې چې د دې عمر په اړه ځان سره کړی زه په کوم ډول خبرې په موږ په دې سیاسي کچه ماته دا راوونه کې په اوچا باندې ونه لګي په مو وایي چې څو دې وسره چې په نړۍ کې ګرځا په یان کې د زوال ګورم نه هنګا دا ولس کو ته سمه راځي خپل دروازه ته ورایي دا ولس یو غرور لري د نګرام د ځوان په توګه باندې دی کو مخه سره د دې ته کو خدای قرآن مخلاص کو مبارک امیاش د قرآن په دې مبارک امیاش کې نازل کړي د امنیت شورا نه راوخله د دې نظام د اپراتیفي پیسو په ډول تر بل پورې چې هر چا په دې نامه کې چې څه نظام ته د وجودات په مقابل کې کار کو هغه خدای دی او هغه قرآن دی ټول فاینل او تکابای او په ټول دې هیواد د ګورو په دې بیرغ د ورچا په خاطر باندې دلیږي او وای دوه کس وانان دي د ګردې ته د خوست په پیښه باندې دلیږي وای چې پنجاب طالب ته د پنجاب وجورتي دا دې ست دې ایمای او دای سای کارتا دا د برګری نه راکو کارتا دا خماش نه ده دا د دې نظام مینا ده دا د دې نظام قاتل ده په زګونو نه ځینې سازي څوک وي خراسان استي څوک وي بخې ته سي دوي څوک وي بخې انا سي کوم ورته وي او هغه نه کوم بچ چې دې و وطن دې مور وطن چې ګرش کوي دا به ما متلفت ته دې مور وطن په دې کې باندې زه دې دې جوړه او به ته بقا بخې وکم یو وخت نه نه را اخري خبره دارا چې په دې وطن سره خبرې وکړي په نړۍ باندې سره خبرې وکړي په مخکوم افغانستان سره دا خبرې کوي چې کله دې باندې مخکوم وطن بچی راو دا د تبي شو دي د کومو ته دومره مګا کوي چې د دې چې نبی ته زیات ته په دوی مجموعه پرزنتان کې صاحب ته او یې وښي پنجاب د ټول لارو با لاو تر باسي نه د ټول نړۍ افغان وطن دښمن ده کاغه کاسیاس کاغه د وزیري کاغه محسن داوودی کاغه جاوید زمانی کاغه میوان سمیا هیلی او کاغه استنیار علی خان د ټول یو ټارګټ ده کوم د تاریخ افغانستان دا وته د تاریخ افغانستان باندې پالیسي افتاده ده دا د یو ځان پاستو د ساتي سپتا دا ورته یو څه نیکري شي به باندې موږ مونږ نه نه خلک کې شایو شي چې ساتي سپتا یا زمرات سپتا دا دا په نیکري شي په لورو سپار او دا به هم موږ ته چې د دې جنابي نه ده ده د شهګار وزیر چا ته ته ده د دې جنابي کمرو را راوا نو د خصوصي کمرو باندې د دې کارو نه سي او ته چې څنګه کولای شي نړۍ باندې نه راتګ مو باندې بیا مستنه راځي چې د ګرام سیاسي باندې کار نه سي کدا باندې موږ ته وخت نه او دا نه خاصه خایو او پروژه به پرامستل لارشتر
تا لپاره د تراسو متاسفانه دا ډېر لوی ستر غمیزه پېښه په اوس کنړ کې منځته راغلې او هلته چې ماته والي صاحب وویل شپږ دېرش میلیونه وطنوال شهیدان شو او د یو سله شپږ دېرش نه پورته او زیاتره خلک ټپیان او زخمیان زه یو ځل بیا د خپل اکثریت پیغام او د رئیس جمهور په نمایندګۍ او استازیتوب د ننګرهار ټول خلکو ته او خاصتاً د خیمې ولسوالۍ خلکو ته او خاصتاً د ټول شهداو کورنیو ته خپل تسلیت او همشریکي وړاندې کوم او دسې د الله تعالی دربار څخه غواړم چې د پاتې شوي کسانو لپاره صبر جمیل وایي انا لله و انا الیه راجعون. د جناب والي صاحب څخه مننه کوم چې په دغه روژه ورځو کې او بیا چې کرونا هم دلته دی خلک د ستونزې سره مخامخ دي د دوی د کوربتوب او میلمه پالنې څخه مننه کوم مشرانو او علماو څخه مننه کوم چې د کرونا په نه نظر نیولو سره سره دلته دوی حاضر شو چې خپل درد ما سره شریک کړي خپل خبر ما سره شریک کړي او موږ ټوله په یو ځای یو چات باندې همشریکي ولرو یو ځل بیا یو د بلو سره وښیو چې موږ یو وطن یو خلک یو یو ژبه یو خوښیم مو یو ده او غم مو یو ده. موږ تللي وو د وکیل صاحب کور ته وکیل صاحب نور هغه کور ته تللي وو او هلته پرېکړه وشوه چې په دغه حیات چې د پېښې څېړنه کوي او تحقیقات کوي باید د شهداو د کورنیو نماینده او استازی باید مستقیما حضور او ګډون ولري ځکه چې کله چې دا تحقیقات پای ته رسېږي د تحقیقات پای باید د دولت او ملت وطن نور هم کم نه خدای نخواسته چې یو ګونګه مبهمه تحقیقات ترسره شي او خلک باور په هغه تحقیقات ونه لري او بازار دې چې موږ د خلکو پوښتنې ته ځواب ورکړو نور پوښتنې رامنځته شي. زه یو ځل بیا د ننګرهار خلکو ته ډاډ ورکوم او اطمینان ورکوم چې د څېړنې په بهیر کې هېڅ کوم ابهام به انشاءالله موجوده به نه وي. د یو وضاحت فضا لاندې دا کار به ترسره شي. دا یو د علماو څخه خاصه مننه کوم. زما په عقیده زما په عام زما په فکر ټولنه دوه اړخیزه زعامت او مشرتابه ته اړتیا لري چې یو اړخ یې باید هدایت وي او بل اړخ یې مدیریت. د هدایت برخه زموږ د باعزته او معزز علماو په غاړه کې او تر اوسه پورې دوی کولی دوی د دغه مسؤلیت څخه ډېر باعزته کار کړی دي. ملت مسلمان پاتې شوي همدغه اسلام همدغه دین ده چې موږ او تاسو نخلئ یو چت لاندې ساتلی ده که نه په دغه وطن څومره جنګ وشو څومره شخړې وشو څومره خشونت وشو که خدای نخواسته دا دین نه وایي که خدای نخواسته دا علما نه وایي نو د افغانستان روزګار به د نورو ملکونو په شکل وایي. تاسو کیدای شي چې کله ناکله د مطبوعاتو له لارې خبر ترلاسه کړئ په هغه ملکونو چې دین مضبوط او قوي نه وي کله چې جنګ رامنځته کېږي یا انسان بل انسان خوري. دلته یو وجه چې څلوېښت کاله کېږي
جګړه روانه ده خو انسانیت ژوندی ده علت یې زموږ د علماو کار ده او د دین پیاوړتیا زه د علماو د دوی د نقشه څخه د زړه له کومې مننه کوم او یو ځل بیا ټینګار کوم چې د علماو رول په ټولنه کې د هدایت رول لوړ کولو رول ده او موږ د مدیریت په برخه کې ونډه لرو او که دا دواړه برخه یو د بله سره وتړل سي نږدې سي زه یقین لرم چې د ملک وضعیت د دې نه هم بهتره سي او بهبود خواته راستول سي بیا ستاسو ځینې خاص غوښتنې وې چې یو څه زما په صلاحیت کې دي زه عادت د دې نه لرم چې هغه شی چې زما په صلاحیت کې نه دي د هغه په هکله یوازې تشه او خامي خبره وکړه د مالیې حذف یا مالیې نه اخیستل زما په صلاحیت کې نه دي دا د کابینه په کچه یو بحث ده چې د کرونا د اقتصادي تاثیراتو د مخنیوي یا کمولو لپاره موږ خپل خلکو سره څنګه نور مرسته ورسوو ځینې خلک وایي چې دا برښنا بل ما ځینې وایي چې د حکومت جایدادونه چې خلکو ته په کرایه ورکړل شوې ده دا کرایه معاف کړي ځینې وایي چې دا برق پیسې واخلي خو هغه ضریب چې کله چې بل ډیریږي بیا نرخ د برقه ډیریږي له هغه څخه لاس واخلي په یو نرخ ټول د برښنا بل په یو شکل باید تاسو راټول ځینې خلک بیا وړاندیز ورکوي یا وایي چې دا واړه تجارتونو ته باید موږ قرضه ورکړو پرته له سود او تکتانه یا ځینې وایي چې دا لوی لوی پروژې باید موږ ژر تر ژره پیل کړو چې دا بېروزګاري چې د کرونا له وجې څخه زیات شوې دي د دا باید مخنیوی وسي زه دا ټول لست نه غواړم چې تاسو ته ولولم وخت ډېر نیسي خو تاسو ته زه اطمینان ورکوم چې په کابینه او د دولت د مشرتابه په منځ کې دا ټول مسایل د بحث او خبرې لاندې دي او موږ د خپل مسؤلیت څخه باخبره یو او انشاءالله تاسو د دغه مسایل چې اوس دوی باندې خبرې را روان دي انشاءالله تاسو په خبرې شي والي صاحب یو ډېر مهم ټکی ته اشاره وکړه هغه د انجیوګانو مسله وه کله چې موږ غوښتل خلکو ته مرض ته ورسوو دوه فکر وو یو فکر مو دا وو چې یو پروګرام ډیزاین کړو چې په پروګرام په منځ کې دوی یو لفظ کارول فسیلیټیټران به وي انجیو به وي دوی خپل سازمانونه جوړ کړي ډاکټرونه په کرایه واخلي مامورین یې استخدام کړي دوی ته معاشونه ورکړي او بیا د دوی له لارې مو یو دولای وچه دولای خلکو ته ورکړي یعنی ځینې خلک په دا فکر وو چې که چیرې موږ یو افغانۍ خلکو ته رسوو د رسولو په خاطر کې څلور افغانۍ باید موږ اداري مصرف د همدغه مهم مسله چې والي صاحب یاده کړه موږ په دې باور وو او په دې باور یو چې د ټولنې په منځ کې داسې جوړښتونه شته چې پرته له مصرف پرته له بایه که یو دوی باندې اعتماد وکړو او دوی ځان سره ونښلو دا مرستې پروګرامونه بې له کومې داري مصرف ترسره کړي چې دا وچه ډوډۍ په ویش کې موږ هېڅ چا ته تنخواه نه ورکړو الاف نانوایي سره قرارداد کوي بیا الاف ته موږ پیسې ورکوو دغه نظارت د ځینې ښارونو د وکلای ګزار لخوا ترسره کېږي په هغه ځای چې ملک صاحبان دي ملک صاحبان ترسره کېږي او موږ رضاکاران لرو زه د ننګرهار د ځوانانو څخه خاصتا د رضاکار ځوانانو څخه چې د ډوډۍ د ویش په لار کې موږ سره مرسته کوي او راپورونه ورکوي چې په کوم نانوایي نیمګړتیا شته کوم نانوایي خپل کار ښه
خسر تر رسوي وزوی نه زړه کومه مانا نه کوم استاسو کار دغه پروژې په پای کې نه ختمیږي او ځینې برنامه شته چې دغه رضاکاران په یو منظم شکل او په یو منظم توګه د یو سازمان لاندې راجذب شي په دننه کې راجذب شي او د نور پروژو په پلی کولو کې باید موږ د دوی څخه کار واخلو یعنې دا یوازې د درې اونیو دپاره رضاکاري نه ده تاسو مطمئن اوسئ موږ د والي صاحب د کرنې او کردار او فعالیت څخه منندوی یو د هغه وخت څخه چې میاخیل صاحب جلال آباد ته ننګرهار ته راغلې ده دلته غلا کم شوې ده قتل کم شوې ده د حکومت او دولت کنترول ساحه پراخه شوې ده او ډېر نور داسې اداري اصلاحات راغلې ده چې اوس د رمضان په خاطر زه نه غواړم چې دا مجلس اوږده سي موږ د والي صاحب د فعالیت او کار کردار څخه راضي یو او ځینې نزاکتونه شته دا نزاکتونه نه یوازې چې زموږ په ټولنه کې دي په نورو هیوادونو کې هم شته د تاریخ په اوږدو کې د بشري ټولنه هیڅکله د نزاکت څخه خالي او تش نه ده پاتې شوې دا واړه نزاکتونه باید باعث د دې ونه ګرځي چې موږ خپل اداره د مدني ټولنې څخه د خبریالانو څخه د ځوانانو څخه غوښتنه کوم هیله لرم چې د نظام د نور مضبوطول او استحکام په خاطر نظام ته نور هم حمایت او ملاتړ او د نظام استازی دلته والي صاحب یا ولسوال یا ملک صاحب یا استخبارات ده یا پولیس ده معلم ده د چپراستی نه نیولې ته ولایت ده دا نظام او په یاد ولرئ هغه وخت چې موږ او تاسو د نظام خاوند نه و زموږ نوم څه و مهاجره بې وقوفه مهاجره کابلی سرګردانه خلک نه زموږ هویت پاتې شوی و نه پاسپورت و نه تذکره و نه سرحد معلوم و نه پلازمینه معلوم و نه اداره معلوم همداسې و که نه اوس دغه مسؤلیت تاریخي مسؤلیت زموږ او تاسو په غاړه کې دي دا غاړه نه شي کېدی چې یوازې د حکومت او نظام غاړه وي دا حکومت ستاسو حکومت ستاسو لمنه څخه جوړه شوی حکومت نه دا شاهي ده نه دیکتاتوري ده نه امارت نن زه دلته ولاړیم بل سبا بل څوک خو یو شی چې د افغانانو تاریخي غوښتنه وو چې باید نظام د کودتا له لارې د دسیسې له لارې د ټوپک له لارې د انقلاب له لارې د تاوتریخوالو له لارې د زورواکو له لارې جوړ نه شي باید د حکومت جوړول د رایو او د خلکو په لاسه جوړ شي چه دغه نظام ستاسو په رایه رامنځته شوی زه منم چې نیمګړتیاوې شته زه منم چې په ډېرو برخو کې موږ کموالی لرو خو هیڅوک نشي ویلی چې موږ نظام نه لرو د افغانانو ستر ویار ډېر لوی ویار په دغه دوه لسیزو کې دا ده چې موږ نظام لرو پاسپورت ده همداسې نه که نه تاسو په یاد ولرئ شل کاله مخکې زموږ حالت څه و که د تورخم ګیټ یو ورځ تړل کېده په کابل کې د اساسي توکو قیمتونه درې چنده څلور چنده کېده که نه کېده اوس خو موږ هېڅ کوم ګاونډی هېواد ته انحصاري طور پر هغه نه یو متکی او اتکا نه درو کله چې دا کرونا شروع شو لومړی هېواد چې خپل ټول سرحدونه موږ باندې وتړل سو فلاندوی وو خو نرخونه هوار او یکسان پاتې شو په دې خاطر چې په کابل کې نظام شته
او هغه نظام ورته ودی سو چې خپل سرحدات خلاص وساتي. مخکې زموږ واردات د سلو څخه 90% پاکستان پورې تړلې. اوس زموږ واردات او تجارت یوازې د 40% شاوخوا دي، 80% نورو سره دي. دا یو لاسته راوړنه ده که نه؟ د موږ او تاسو سرحدي قوا کله چې یوه شخړه پېښېږي منځته راځي، دوی سره غږېږي د یو بیرغ لاندې او د افغانستان څخه نمایندګي کوي. دا یو لاسته راوړنه ده که نه؟ اوس حالت دې ورځ ته رسېدلی ده چې افغان د شناختي کارت څخه خجالت باسي، همداسې ده که نه؟ شل کاله مخکې د محتاجۍ په خاطر آیا موږ او تاسو د دوی شناختي کارت ته محتاج وو که نه؟ آیا اوس په خپل پاسپورټ ویار لرو که نه لرو؟ هغه خلک چې وایي لاسته راوړنه نشته، لاسته راوړنه د دوی په تعریف څه ده؟ لاسته راوړنه خو د آسمان څخه کوم شی نه ده چې په مځکه باید راسکول سي او موږ وایو چې دا لاسته راوړنه ده. زما په فکر زموږ غټ لوی او ستر لاسته راوړنه دا ده چې هغه ورک شوی هویت، هغه پاشل شوی هویت، هغه ټوټه ټوټه شوی هویت د جګړو په خاطر ټوټه ټوټه شوی و له سره څخه په جوړېدو ده. همداسې ده که نه ده؟ زه د پنجشیره څخه یم. آیا دا د نظام لاسته راوړنه نه ده چې زه ننګرهار ته راغلی یم چې تاسو ته خدمت ورسوم؟ آیا شل کاله مخکې دا ممکنه وو؟ آیا دا شل کاله مخکې ممکنه وو چې کابل ټول ولایاتو ته والی وټاکي؟ آیا تاسو په یاد نه لرئ چې مزار شریف د تاشکند یو برخه سوی و، هرات د مشهد مستعمره و، تخار د کولات مستعمره و، قندهار د کویته مستعمره و، ننګرهار د پیښور مستعمره و، کابل خپل تاریخي اهمیت له لاسه ورکړی و؟ همداسې و که نه و؟ آیا په رښتیا زموږ دیپلوماتیک مرکز او پلازمینه پیښور و که نه؟ ټول انجیوګانې همالته و که نه؟ ټول ډیپلوماتان همالته و که نه؟ اوس خو ټول شیان په کابل راټول شوي. موږ مرکزیت لرو، نظام لرو، په دنیا یې خپل بې هویته څخه، تاریخه څخه، ویاره څخه موږ نمایندګي کوو. خپل بیرغ مو له سره موږ جوړ کړی. ښه، مولوی صاحب وویل چې باید سوله راشي، موږ سولې دپاره کار کړو. دا خبره زما لږ تکراري ده. طالبان هلته په دوحه هماغه کفر سره کښېني، چای څښي، ډوډۍ خوري، قرارداد لاسلیک کوي او په قرارداد ډېر به ویار لیکي چې زه په حکمۍ سره کار نه لرم، د افغان وژنې څخه لاس نه اخلم. دا په کوم کتاب او حدیث لیکل شوی؟ او بیا چې خلک په ګردیز وژل کېږي، قتل عام کېږي، د دوی ویان چې یو ډېر اوږده او لوی ږیره هم لري، بیا تلویزیون مخې ته راولارېږي او وایي چې هو بالکل دا خلک چې په ګردیز ووژل شو زما کار ده او زه ژمن یم چې هیڅ بهرنۍ سره کوم کار نه لرم. دا خو ډېر په ښکاره ډول په څرګند ډول معلومه ده چې د دوی جنګ او د دوی تاوتریخوالی او خشونت هیڅ کوم دینی، اسلامي، عقیدتي، افغاني بڼه نه لري. هره ورځ دوی هره ورځ اعلامیه ورکوي چې موږ بهرنیان، بهرني ځواکونو سره د دوی ګټو او منافعو سره هیڅ کار نه لرو.
موږ سوله غواړو. ځینې وختونه خلک پوښتنه کوي چې هغه لاسته راوړنې چې تاسو له هغه لاسته راوړنه هر کله خبرې کوي او بیا وایي چې د سولې په خبرو کې دا زموږ سور خط ده. څه شی ده؟ یو مسله چې ډېر مهم ده، زموږ سور کرښه او خط ده، هغه زموږ هویت ده. طالب زموږ هویت نه مني. طالب د افغاني هویت څخه انکار کوي. یو دوهم، طالبان وایي چې باید ټوپک زعامت دی. موږ وایو چې هغه وخت تېر شوی. خلک باید د زعامت د ټاکلو په برخه کې مستقیمه رول او ونډه ولري. تاسو د دوی هغه ولولئ، قانون اساسي چې د مراد صاحب لخوا په فارسي او بیا په انګریزي ترجمه او ژباړنه شوې. د یو برخه د طالبانو په قانون اساسي چې د نسلي قانون اساسي د نظام قانون اساسي نه لیکل شوی ده چې امارت اسلامي نه غواړي چې افغانستان د ملګرو ملتونو په سازمان کې غړی اوسي. دا د چا پوښتنه ده چې یو تاریخي پل باید په نړیواله کچه کې استازیتوب ونه لري. د هغه کرایو غوښتنه ده چې دوی نه غواړي چې افغانستان یو مستقل او خپلواک او باهویته مملکت واوسي. غوښتنه د دوی ده، خو نه د طالبانو. مغزه د دوی ده، لاس د طالبانو. آخری برخه زما خبره دا ده چې دشمن شیطان صفت دشمن ده. خلق پی وجنی قتل عام کهی بیاوائی چه پده که زموگ لاس نو نو ده چه لاس نو؟ ده انتحار او زنواجن و یار خطا پوری یاره لگی دا خو زموگ پا تاریخ که هیچ نو و دا استا کشف دی، دا استا اخترا دی. استا اخترا خو کم پانتون نده، کم شوانزه نده، کم ساینسی اخترا نده. استا یوازنی ویار د افغانستان په دننه او په نړۍ کې د ځانوژنه که د تا په لاسه کوم دنبال سرک جوړ شوی ده، ماته وخر. ته 15 کاله په قدرت کې وې. که استا په لاسه کوم ښوونځی جوړ شوی ده، ماته وخر. څخه چا فارغ دي، ماته وخر. که استا ملاتړ کوونکي بغیر له دې چې تا ته هره ورځ روزنه په چاودنه پټاو قتل وژنه کوي، ما ته وښایه چې تا ته 10 بورسونه په خپل زراعت فاکولته هغه ورکړی ده. وښایه ما ستا ټول مغزه په همدغه دوحه جمع شوی ده چې راټول شوی ده چې شپږ کسان نور خو دې شی نه لري. دی وایي چې په دغه چاودنه کې په دغه بریدونه کې زموږ لاس نه ده. صحیح ده، ستا لاس نه ده. کلونه کلونه مخکې چې په بغلان کې یو ډېر ستر جنایت ترسره شو چې د اویاو عام وګړې نه زیاتر خلک شهیدان شو، هغه وخت خو داعش نه، هغه د چا لخوا وشو؟ د ازدیا صاحب د زوی د فاتحې په مراسمو کې چې هلته زه ولاړو څلوېښت کسان ووژل شو. همدغه طالب وویل چې دا زما کار نه ده. دا مختورې خلک د دوی مخې نور تورې شوې چې یو څو میاشت مخکې د هغه سړی چې دا کار کړی و ونیول شو او اوس زموږ په قید کې ده. او کله چې د زندانیانو دا تبادلې خبره رامنځته شو، لومړی کس چې طالب غوښتل د بنده څخه خوشي شي هماغه سړی و چې د ازدیار د فاتحې چاودنه ترسره کړې. که دا ستا کار نه و، نو ولې غواړې چې دا سړی د ټولو نه مخکې خوشي شي؟
یاو دلیل چې د باندېانو تبادلې ځان سره مخامخ سره د صد دوی وایي چې دا قاتلان له ټولو نه مخکې خوشي شي چې جګړه پیاورې شي نه سوله موږ وایو چې ښایستا نیت ښه ده اسلامي ده نو موږ ټول هغه خلک چې زموږ په زندانونه کې پراته ده ټول یې یاورې خوشې کوو او په بدل کې آغا شاید تانا غواړو چې د هر افغان د زړه غوښتنې ده سوله ولې چمتو نه یې آیا ته فکر کولی سې چې ته کولی سې دا ټول ګرد کنترول کړې یا دا ناممکنه ده د ټولو نه استر او محکم جبه ستا پر ضد په اچین ده په روداتو کې ده په خوګیانو کې ده په کومر کې ده په کندهار کې ده څومره خلک باید ووژل شي چې ستا قناعت او ستا هغه غوښتنه برابر شي او ته ومنې چې و د ټوپک او د وینو تویولو له لارې ځمکه نسم کولی چې خپل نظام دا چې سوله په دې وخت کې نشته دا زموږ قصور نه ده موږ ګرم نه یو طالبان نه یوازې په دې دنیا مقصر دي دوی د الله تعالی په حضور کې هم مقصر دي دا ټول افغان وژنه مسؤولیت دوی په غاړه کې آخري خبر ځینې وختونه خلک داسې وسوسه جوړوي داسې وسوسه جوړوي که چیرې دا خارجي مرستې نه یي حالت یو بنسټیز بدلون سره مخامخ کېږي کیدای شي چې هر شی خراب سي او ورنګ سي یا داسې نه زموږ د موږ دوه ډولونه شتمنۍ لرو یو معنوي شتمنۍ ده او بلې مادي شتمنۍ زموږ معنوي شتمنۍ د خلکو د درک فهم او یووالی زموږ هویت یو نرمه شتمنۍ او بیا موږ سختې امکانات او شتمنۍ لرو چې هغه اردو ده پولیس ده او استخبارات ده او نظام امکان د دې چې دا دواړه غټه لاسته راوړنې طالب خپل پښو لاندې کړي او راسې ښارونه ونیسي یا ولایات ونیسي دا امکانات نشته اوس کوم عملیات چې په افغانستان ترسره کېږي د 15 سلنه پورته د افغان ځواکونو لخوا دا عملیاتونه ترسره کېږي یعنی خارجي ملاتړ نشته شته ډېر واړه او کوچنی ډېر واړه ډېر کم او په هغه برخې دي چې موږ هلې ځلې کوو کوشش مو دا دي چې هغه برخې مو هغه نیمګړتیا مو پوره کړو په بشپړ هغه برخه څه ده د هوایي په برخه دي د کمانډو په روزلو په برخه دي او دا درون په برخه دي نور هر څه چې تاسو وینئ ستاسو د ورونو ستاسو د اولادونو همدغه خاورې د بچیانو لخوا ترسره کېږي د کماندو اکثریت ځوانان د کوم ولایت څخه د ننګرهار څخه بدخشان او ننګرهار دا دوه ولایتونه دي چې د افغانستان د عزت او ځمکنۍ بشپړتیا او دغه د سپېڅلې درېرنګه بیرغ د دفاع په خاطر خپل ژوند له لاسه ورکړي دا په یو کچه هغه ملي یووالی چې میثاق یې د وینو سره لیکل کېږي او لاسلیک کېږي هغه یووالی هېڅکله د دسیسو او توطیو په نتیجه او په ذریعه نه ماتېږي
او زموږ او تاسو د افغانستان ټول خلک میثاق د یووالی میثاق د وینې له لارې اسلام له لارې د ګډ احساس له لارې لیکل شوی ده جوړ شوی ده دا میثاق دا قرار ده هیڅکله نه و ماته نه ماتېږي د تاسو توجه څخه ډېره مننه ځینې مسایل دي چې زما په صلاحیت کې نه دي هغه باید د کابینې په کچه او د اقتصادي شورا لخوا پرېکړه وسي یو مسله د ځمکې استغلال کاشکې یوازې د خوږیاني مسله وای هغه ممکن امکان د دې و چې زه حل کړم نه دا ډېر غټه مسله ده د کابل لورې تر کندهار پورې کله چې موږ د برېښنا سیم غځوو د استملاک مسله ډېر لوی مسله د شبرغانه نیولې تر مزاره پورې دا بد کار چې ځان سره مخامخ شوی ده د همدغه موضوع ده چې د مځکې استملاک په ځینې ولایتونو کې د اوبو بندونه کار نه ده پیل شوی په دې خاطر چې د استملاک مسله پاتې ده نو زه هغه خپل خوږیاني وطنوالو ته وعده ورکوم ژمنه کوم چې موږ ژر تر ژره د استملاک مسله به حلوو او د هغه په نتیجه کې به انشاءالله ستاسو مسله به حل شي نور اقتصادي مسایل چې دلته مطرح شو اگر ټول موږ غور لاندې لرو د افغانستان په کچه باید ځینې کارونه ترسره شي آیا د حکومت په خزانه کې شی شته بلکل اوس پورې چې څه کومکونه ویشل شوی دي خلکو ته یا ولایتونو ته دا ټول د افغانستان د داخلي امکاناتو له وجه او صندوق څخه وو د نړیوال بانک لخوا موږ ته ژمنه ورکړل شوې ده چې څلور سوه شاوخوا میلیون ډالر موږ ته ورکول کېږي چې ډېر امکان لري چې لومړی قسط چې دوه سوه میلیون ډالره به وي تر یوه میاشته پورې افغانستان ته راانتقال شي او کله چې هغه پیسې او وجه راانتقال شو د جمهوریت یو ښه والی دا ده چې هیڅ شی پټ نه پاتې کېږي په بندو دروازو پسې موږ تصمیم نه نیسو یا ولایت سره موږ مشوره کوو خلکو سره مشوره کوو چې دا دوه سوه میلیون ډالره د وګړي د شمېرنې په اساس د ولایت په اساس د وضعیت په اساس څنګه منصفانه او عادلانه شکل خلکو ته موږ ورسوو موضوعات دي چې زه په جریان کې یم چې هغه نه کېږي یو چې قانون اساسي نه ماتېږي ډېر خلک ډېر خارجي کړی غوښتل چې دا قانون مات شي او د قانون نه خلاف یو شی جوړ شي هغه نه جوړېږي یا دا تاسو باید باور او اطمینان ولرئ دوهم دوه سره حکومت نه جوړېږي که یې دوه سره حکومت جوړ شو زه نه پاتې خپل زمین ته ده او خپل شهیدانو ته ده او خپل اهدافو ته ده چې زه په دوه سره حکومت کار نه کوم تر څو چې زه پوهېږم د حکومت قاعده به لوی شي خو زعامت به یو وي د ناز او نخره او نزاکت دوره پای ته ورسېږي خلاص یاو ولس مشر بشر وی یاو لومړی مرستیال وی یاو دوهم مرستیال وی او ټول کابینه یاو مقام ته راپور وی دا سب ته ممکن ولی که ای خدای نخواسته کابینه دوه کسانو ته راپور ورکړه بیا ما ته پیغور کړه چې دا څنګه وشو چې د نظام قاعده لویه سي هغه بله خبره هر افغان حق د دې لري چې ماموریت وکړي خو زعامت د قانون اساسي له مخې یو
هغه د دولت ساس ټیم ده چې دا انتخابات یې کړل او لازو د ننګرهار په هکله ستاسو سرنوشت به هیڅکله معامله په سر معامله نه کیږي. تاسو ډاډه او مطمئن اوسئ او ځان ته او خپل ځان ته تاسو اطمینان ولرئ که خدای نخواسته دا معامله وسو ستا بازو و موت خلاف فیسبوک ټول ستا په اختیار صحیح سو سلامت اوسئ.